د ضلع اپر چترال د کاغذش میدان کې د یخ لري د لوبود ورزني تورنمنت په سورت سره دوه د ضلع اپر چترال د ځی چارواکو د تورنمنت تنظیم کړو چې د وینټر سپورت په ذریعه د سیمي سیاحت او د ورکو دی تورنمنت کې د اسنو اسكينګ ديبريلي سنو بورډینګ او د پرګليډینګ خندوبري مقابلي وشوه د لوبوکي د غټو سره سره کومور واړو لوبغاړو هم برخوا خسته دا بچترا ډيپي کمیسټر منزور احمد افریدی وایي چې راتلونکو کال کې به دا تورنمنټ په خدوم دام سردوي منځي چونکی هماره فرست ایور ایکسپیرینس تا نو ان شاء الله ایسه همنه کافي سیکه ہے अभी हम इनको जो बच्चे हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया इस पर हम काम कर रहे हैं हम स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के साथ ये टेकअप करेंगे इनके लिए लोकल एकेडमी इधर बनाएंगे ताकि इनका मजीद जो टैलेंट है उसमें निकार आ जाए دغه قسمه نه خوشګوارې پیښې سره مخې دو او حادثې کې د زخمیانو طبيم ته د پرا د ریسکیو وومن ډوټو امله هم چمتو ولروا یم په کسی به ناخوشګوار واقعې سره نمټنې لپارهه هماري پوری ټایم ټیم تیارې موږ په امبولانس کړيې کسی کو اگر فریکچر وو یا کوئی هایپټینشن یا کوئی به مسله وو اوس کې له موږ پوری طرحه تیارې موږ په ویل اکویپمنٹ او میډیسن موجود دی د تورنمنت په ختمه دوه باندې د دو ووري دی لوبوکي اول دوم او دریم نمبر باندې راغلي کمیابل لوبغړو کې انمو نه هم تخصیص

دا خن هي موسم کې چې کله په لر او بر کې وره وریږي نو اکثره د لاري ګذرې بند شي او خلک په کورونی کې قید بوريئت محسوسوي دا څه قسم لوبه نه صرف د خلکو بوريئت ختموي بلکې د سر سیاحت ته هم مدرسي غلامت فاروقي ازار ټي وي چترال